السلام علیکم. تاسو څنګه کولی شئ چې د خپل فیسبوک نوم بدل کړئ؟ ډېره اسانه طریقه ده او تاسو ویډیو پوره وګورئ. چې کله مکمل ویډیو وګورئ نو تاسو په مکمل ورباندې پوه شئ. صحیح ده؟ او راځئ چې وګورو چې څنګه بدلیږي په فیسبوک کې خپل نوم. لاړ به شئ ټولو نه اول فیسبوک ته. چې فیسبوک ته لاړئ بره به تاسو ته 3 لینونه ښکاري. په دغه 3 لینونو باندې به داسې کلیک کړئ. چې کله په 3 لینونو باندې داسې کلیک کړئ لاندې به راشئ. لاندې به راشئ په اخر کې به لیکلی وي سیټینګ اینډ پرایوسي. دا چې کوم ده سیټینګ اینډ پرایوسي باندې به کلیک کړئ او بیا به تقریبا لیکلی وي سیټینګ اینډ پرایوسي. دې نه لاندې به لیکلی وي یوازې سیټینګز. په سیټینګز باندې به داسې کلیک کړئ. چې په دې باندې مو کلیک کړئ نو ګورئ فرست لاین کې اول لاین کې پرسنل اینډ اکاؤنٹ انفارمیشن په دې باندې به داسې کلیک کړئ. بره به لیکلی نیم. خپل نیم به داسې ټچ کړئ کلیک یې به کړئ. دا مې داسې کلیک کړ نو دلته کې به خپل فرست نوم چې د تا په نوم کې پیل اول ټکی اول الفاظ کوم راځي، محمد راځي یا محمود راځي یا کوم یو هم راځي هغه به ورکې سلیکټ کړئ. لاندې به میډل نیم پرېږدوئ او آخر کې به لاست نیم لکه اوس زما والا محمد عادل په آخر کې عادل راځي لاست نیم به ولیکئ. بیا به راشئ ریویو چینج دې ته به راشئ. چې دې ته راشئ نو 2 سیکشنې به درته درکړي. پاس کې به درته لیکلي محمد عادل او لاندې کې به درته لیکلي عادل محمد. که دې کې تاسو کوم یو هم نوم خوښ وي سلیکټ کولی غواړئ هغه به داسې سلیکټ کړئ. چې داسې مې سلیکټ کړ نو هغې نه بعد به سیو چینج ووهئ. نه سوري دا پاسورډ دلته کې به چې کوم فیسبوک ته تاسو پاسورډ ورکړی وي کوم پاسورډ باندې تاسو فیسبوک چلوئ کولاو کړی مو وي لاګین کړی مو وي صحیح ده هغه پاسورډ به دلته ورکړئ. چې هغه مو کله ورکړو نو بیا به سیو چینج ووهئ. دا چې کله ووهل تاسو نو تاسو په فیسبوک کې خپل نوم بدل شو. صحیح ده؟ چې کله دا بدل شو نو که چېرې دا د تاسو خوښه نه شو چې یاره دا نوم زما نه ده خوښ نو تقریبا تاسو ته به 60 ورځې 80 ورځې ټایم درکوي چې تاسو خپل دوهم نوم بل نوم تاسو 80 ورځو بعد چینج کولی شئ. صحیح هغې نه مخکې تاسو نشئ چینج کولی خپل نوم. او شکریہ. تھینک یو.